اسلام علیکم ګرانو کتونکو د انګازی ټی وی په پروګرام ادبی سیریز سره ستاسو کوربا عبد سمر افریدی حاضر دی. نیکی له احترامات قبول کړئ دوستانو. لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې په دې پروګرام ادبی سیری کې مونږ تاسو سره ادبی سیری مخامخ کوو، یعنی د یو شاعر ادیب سره مرکه کوو. نن په پروګرام کې مونږ سره شیر محمد ثاقب صاحب موجود دی. دوی سره به د دوی په ژوند، فن او ادبی خدماتو باندې خبرې اترې کوو. د ټولو ناول مونږ شیر محمد ثاقب صاحب ته په خپل پروګرام کې هرکلی او ستړی مشي وایو. شیر محمد ثاقب صاحب په خیر راغلی او ستړی مشي. ډېره ډېره مننه عبد سمر صاحب، تاسو د انګازی ټی وی یو جهان مننه. ډېره مننه، شکریا. شیر محمد ثاقب صاحب کا خپل لنډه پی جنگلو په خپل مینوالو سره وکړي نو خبر. زما نوم شیر محمد دی، تخلص مې ثاقب دی. په کوم برکم برخیل یم. گل وزیر پلار نوم یې گل وزیر دی. په 1972 کې، یعنی په 1992 کې په برکمبر خیل کې پیدا شوی. ډېره مننه شیر محمد ثاقب صاحب. د شعر او ادب آغاز مو د کله نه کړی؟ شعر آغاز خو ما شوق اسکول دی وخت نه و. خو بیا هم به هر حال په بڑا کې ریاض افریدی صاحب دکان و. په 1992 کې، 1992 کې ریاض افریدی دکان و. وړمبای آغاز په بڑا کې د خیرخوا پښتو ادبی جرګې ریاض افریدی بنیاد یې کیښود، چې تر طریقه پورې خیرخوا پښتو ادبی جرګه په مخ تګ روانه او انشاءالله روانه به وي. ډېره مننه. که دا راته ووایه چې د شاعرۍ په کومو صنفونو مو زیات لیک کړی؟ ما خو خپل لیک په غزل باندې زیات هغه کړی دی. او داسې خاص نظمونه، څو نظمونه مې دي، او چربیتې وغیره نور څه لیک مې نه کړی. جی جی جی. شیر محمد ثاقب صاحب څوک ادبی استاد لري؟ یار ما خو ادبی استاد چې کوم دی، د ریاض افریدی نه مې هم اصلاح کړی، او جدران منتظر نه مې هم اصلاح کړی، او باقاعدګۍ سره چرته غزل نه اصلاح کړی. ټیک. شیر محمد ثاقب صاحب کوم چاپ اثار مشته دی که نه؟ چاپ خو شته نه، خو یو کتاب تیار شته. ټیک شو. که دا راته ووایې چې د کوم شاعر د شاعري نه ډېر متاثره یې؟ زه خو چې ښه غزل کوم شاعر هم ښه غزل واورم زما خوښ دی. قاجي خان، ټیک شو. شیر محمد ثاقب صاحب، که دا راته ووایې چې د خپلو ادبي سرګرمو په هکله راته څه ووایې، یعنې د کومو ادبي جرګې سره مو تعلق شته دی که نه؟ زه خو د تقریبا چې د 1999 یا تقریبا 2000 نه په خیرخوا پښتو ادبي جرګه کې بړی چکم بړی ډیویژن باندې ریاض افریدی یې صدر دی، درویش افریدی یې مشر سکتر دی. په هغو کې زه څو ځل په خزانچی پاتې شوی یم، او پریس سکتر پاتې شوی یم. په کمبر پښتو ادبی جرګه کې چې نن سبا یې جان اکبر جی صدر دی، او ځمه جز افریدی یې مشر سکتر دی، او جام ادبی لیکوال مرګوی چې کوم دی د دغو سره نستی پستی کوو. ډېره مننه شیر محمد ثاقب صاحب. تا لکه څنګه چې ذکر وکړلو چې د خیرخوا پښتو ادبی جرګې سره زه د 1992 نه یا د 91 نه یا د 98 نه واسطه لرم، نو که ته مونږ ته په مختصر الفاظو کې دا ووایې چې خیرخوا پښتو ادبی جرګې تر اوسه پورې کوم کتاب چاپ کړی یا کوم کار کړی، نو مینوال به نه خبر شي. نو خیرخوا پښتو ادبی جرګه داسې یو ځانله مقام لري چې ما څومره هم خیال دی که ویایي په بڼه کې، خو چې څومره غونډې دي د ټولو زه د په دوا سره ویایي چې ټولو جرګو مور ده. ډېر ښه. او دوهمه خبره دا ده چې خیرخوا پښتو ادبي جرګه ډېر زیات کتابونه لري. د ریاض افریدی ګنج کتاب دی، بلکې درې جلده کتاب یې بلم چاپ کړی. داسې درویش افریدی بیدیا چغې تقریبا
نن پورې 15 پړس کتابونه جرګه لري. جی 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 ډیر ښه ډیر ښه. شنو ما ساکیب صاحب کدار ته وایي چې تاسو د پښتو ادب ته په کوم نظر ګورئ، یعنی د نورو ادبیاتو سیال ده کنه؟ نو دا خو موږ په ډېر ښه نظر او په ژور نظر ورته ګورو چې دا یو خو موږ پخپله پښتانه یو او بل موږ دا پخپله لیک کوو، نو دا موږ سره ډېره ضروري خبره ده او دا موږ سره لازم خبره ده چې دا په مختګ یې بوزو قدر یې وکړو، روان نسل له دغو بنیاد مضبوط کړو. ډېر ښه شیر محمد ثاقب صاحب، ټول مینوال به ستا د غزل په انتظار وي، نو که خپل غزل دې ورته ډالۍ کړو نو ښه به وي. یو غزل ارشاد دی. ارشاد. څومره سخت زه ته بنیولی یم، څومره سخت زه ته بنیولی یم او بیا بلتانه ته بنیولی یم. څومره سخت زه ته بنیولی یم بیا بلتانه ته بنیولی یم. او دا دا ته به وصل د پرې پوه شوم، دا ته به د وصل د پرې پوه شوم، دا ته به وصل د پرې پوه شوم او هاړ کې ساړه ته بنیولی یم. ډېر ښه. عشق په دنیا کې ری علاج نشته، عشق په دنیا کې علاج نشته او مرګ له نږدې خطه بنیولی یم. عشق په دنیا کې ری علاج نشته او مرګ له نږدې خطه بنیولی یم. کله به اختر ری وصال راځي، کله به اختر وصال راځي، کله به اختر ری وصال راځي او زه روژه په خوله ته بنیولی یم. ډېر ښه ډېر ښه. و دا سر خوستا و د خواږه نظر، دا سر خوستا و د خواږه نظر، دا سر خوستا و د خواږه نظر و نور و یا پسته بینی ولای. واه واه ډیر خلای. او مخ کې ری وصال تبه پتن راتلا، مخ کې ری وصال تبه پتن راتلا و نن یې زب پزړه ته بینی ولای. ډیر خلای ډیر خلای. او اخیری مکتای شی ویخ چې شوم ساکیبا رانا هم نتلا، ویخ چې شوم ساکی برانه هم نتلا، ویخ چې شوم ساکی برانه هم نتلا او داسې په ودا ته بیلی ولایم. ډیر ښه ډیر ښه. ډیره مننه، شکریا دا شیر محمد ثاقب صاحب چې ښکلی غزل هم ترینه واورېدلو. شیر محمد ثاقب صاحب موږ ته د وخت راکولو ډیره مننه، یو جهان مننه ستا چې راغلی او دا قیمتي وخت نه خپل قیمتي وخت نه موږ ته وخت راکړو. ډیره مننه، شکریا. ډیره ډیره مننه او سلام. لیدونکو دا و د نن پروګرام ادبی سیری چې د محترم شیر محمد ثاقب صاحب په ژوند فن او ادبی خدماتو مشتمل و. که ژوند وفا وکړه نو په بل پروګرام کې به د یوې بلې ادبی سیری سره حاضریږو. تر هغه وخته خپل کوربه بد سمر افریدی ته ورکړئ اجازت. د الله په امان.